औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अज़म डॉक्टर गुलाम महाल और नंचे ज़मीन कुम टॉपिक ते हागा दे एप्लीकेशन ऑफ विस्पर थ्योरी द विस्पर थ्योरी एप्लीकेशन ज़मीन का कुम पॉइंट नंबर 1 दे यानी मतलब एप्लीकेशन नंबर 1 दे हागा दाने छे चूंकि मा प्रीवियस लेक्चर की खबर कड़े वा ची विस्पर थ्योरी मुंगा इस्तेमालो या विस्पर थ्योरी एक्सप्लेनेशन की हुई द यो मॉलिक्यूल जो द ज्योमेट्री या मतलब द यो मॉलिक्यूल द शेप चे आया द मॉलिक्यूल चुकुम ज्योमेट्रिकल शेप दे दा बसंगे द्वे पॉइंट आए चे दे मुक्त दा हम एक्सप्लेन की चे आया पदे मॉलिक्यूल की बा बॉन्ड एंगल चे दे आगा बसुम रवी तो दा एक्सप्लेनेशन चुकुम दे दा मुक्त सो कई दा मुक्ता विस्पर थ्योरी कई او دا خبره هم مونږه مخکې منشن کړې هم دا چې مونږه د یو مالیکول زو جیومټریکل شیپ معلومو د الکترون پیر دا مطلب پدې کې چې کوم بونډ پیر الکترون دی یا کوم لون پیر الکترون دی دغه الکترون پیر د مونږه د دې مالیکول زو جیومټری چې دی هغه مونږه ډیټرمین کولای شو نو زه خپل ټاپک طرف ته ما دا خبره کړو چې ټایپس چې کوم د مالیکول دي هغه مو سره دی AB2 ټایپ ته AB3 ټایپ مالیکول دي او AB4 ټایپس مالیکول دي هغه کې نن زموږ اولنې چې کوم ټایپ ته هغه دی AB2 ټایپ مالیکول AB2 ټایپ مالیکول کې تاسو په فرض کړئ جنرال سټرکچر تو ګورئ نو د دې جنرال سټرکچر کې زموږ سره دلته کې د A اټم او دی A اټم تا B اټم دې سایډ ته اٹیچ دی او یو B اټم چې دی هغه دې سایډ ته اٹیچ دی ګوره یا سره چې کم اټم ته چې سایډونو ته نور اټم ته اٹیچ وي نو دغه اټم ته بیا موږ سنټرل اټم ویل شو یعنی په دې مالیکول کې دا A چې دی دا سنټرل اټم دی چونکه سنټرل اټم هغه دی چې هغه مور دین ون بونډ جوړ کړی وي او دا B چې کوم راځي these are called surrounded atoms دا پکې surrounded atoms دي نو د ټاپک شروع کېدو مخکې دا خبر نوٹ کړئ چې this A is called central atom while these two B are called surrounded atom دې ته موږ AB2 type molecule ویل شي دې ته AB2 type molecule ولې وایو څنګه ورته وایو ګور په دې molecule کې total number of atoms چې دي هغه 3 atoms دي یو اټم دا دی 2 او 3 نو دې ته موږ کله دی AB2 type molecule دا AB2 type molecule ما خبره مخکې کړې و چې AB2 type molecules هغه molecule دي چې په کوم کې الکترون پیر موجود دي لیکن دغه الکترون پیر چې دي دا ټول بونډ پیر الکترون لري د دوی سره په لون پیر الکترون موجود نه وي نو دا مالیکول ته به موږ AB2 type molecule ویل شو نو A is the central atom while B is the surrounded atom دا خبره ما نوٹ کړې هم دا منشن کړې هم دا چې A چې د central atom دی او دا B چې کوم دی نو دا سړي دا surrounded atom point number 1 دې نه راوړه خبره مخکې کړې و چې د central atom سره کوم الکترون پیر دی either bond pair دی either lone pair electron دی دوی چې کوم الکترون دی دا الکترون پیر د ځان داسې ارینج کوي around the central atom in a molecule چې د دوی په منځ کې ډیسټنس چې دی هغه میکسیمم راشي او ریپلشن پکې څه شي هغه مینیمم شي په دې طریقه باندې دوی دا څه کوي داسې ارینجمنت چې کوم دی په دې کې با کیږي پوینټ نمبر 2 دا دی چې الکترون پیر arrange themselves around the nucleus of central atom to have maximum distance and minimum repulsion دا د خبر جو کې ماري جو تاسو ته لکه ایکسپلین وکړه was the AB2 type د پاره جو کې دا جنرال سټرکچر دی موږ एग्जांपल زغ او موږ سره एग्जांपल وړي زیات کې لیکن چې एग्जांपल ما منشن کړی وو هغه د MgCl2 میگنیشیم کلوراید چې میگنیشیم چې د سره دوا الکترون دي او دو کلورین وتا ټیک دي هغه جوړ ورسري بونډ پیر الکترون دي په AB2 ټایپ کې با لون پیر الکترون نوي ټول په بونډ پیر دي سیکنډ एग्जांपल ہے کیلشیم کلوراید CaCl2 کیلشیم کلوراید او تھرڈ एग्जांपल ہے
mercury chloride یعنی AgCl2 Ag سنټرل اټم دی او کلورین چې کوم دی هغه سری هغه سراوندډ اټم زموږ پر کورس کې چې کوم एग्जांपल دی هغه ستره هغه د بیریلیم کلورایډ BeCl2 ګوره AB2 ټایپ چې کوم مالیکول دی د دوی چې کوم جیومټري دا هغه لینیر راځي څومره AB2 ټایپ مالیکول چې دی د دوی جیومټریکل شیپ پسوي دا لینیر شیپ بل پوینټ دا دی چې په دې کې چې کوم بورډ انګل راځي نو دا بورډ انګل به برابر وي د 180 ډیګري د 180 ډیګري چې کوم نه نو برابر وي بورډ انګل به برابر مثلا بیریلیم کلورایډ چونکه بیریلیم د مسره بیریلیم چې کوم نه سره دوه کلورین اټیک دي او دواړه چې کوم الکترون پیر دي دا بورډ پیر الکترون دي لہذا دلته چې کوم بورډ انګل راځي دا په 180 ډیګري راځي او د دوه چې کوم جیومټري دا جیومټري وسوي دا لینیر ځکه دا چې دلته کې دا کلورین بیریلیم کلورین چې کوم دي دا بالکل په لینیر فارم کې دي لہذا د جیومټري دا وسوي لینیر جیومټري نو دا زموږ سره AB2 ټایپ مالیکول دا اولنې زموږ سره اپلیکیشن دی د ویسپر تھیوری نو دا زموږ سره د دې ټاپک ان شاء الله نیکسټ چې زموږ کوم ټاپک ته هغه دی AB3 ټایپس مالیکول تر هغه وخت پورې اجازه تعلم الله